اعتکاف فدری قسم دے، یو اعتکاف واجب دے، دویم اعتکاف سنت دے، دریم اعتکاف نفل دے. اعتکاف واجب خو هغه دی چې یو سړی په ځان باندې د یو کار منښت وکړي، چیرته کو زما دا کار وشو نو زه به د الله د رضا دپاره په جومات کې معتکف کېږم، په اعتکاف کې به کینم. دا واجب اعتکاف دی چې کله د دې انسان دا کار وشي نو دی به په اعتکاف کې ضرور کینی، تر څو ورځو چې د منښته کړي وه، کو د لسو ورځو کړي وه، کو د پنځو کړي وه، کو د میاشتې کړي وه، کو د دوو ورځو کړي وه، د څو ورځو منښته چې ده د اعتکاف کړي وه، دا به کوي چې کله د دې انسان کار وشي. دې ته اعتکاف واجب ویلی شي. دویم اعتکاف سنت دی چې هغه د رمضان المبارک په دې اخرو لسو ورځو کې کیږي په مسجد کې په جومات کې، او دا د نبی علیه الصلاة والسلام عادت مبارکه و چې د رمضان المبارک اخری لس شپې او لس ورځې به نبی علیه السلام په جومات کې تیرولې. دا سنت دی، سنت د اعتکاف. دریم قسم اعتکاف نفل دی، نفل اعتکاف. دا هغه اعتکاف ته چې دې د پاره څه وخت مقرر نه دی، بلکې د یوې ګینټې د پاره هم ته دا کولی شي. شیخ زکریا رحم الله په فضائل اعمال کې لیکلي دي چې مانځل راځي نو هم نیت پکې د اعتکاف کوه، چې مسجد ته دې دننه خپکړله، جومات ته دې خپکوله، نو په دې کې نیت د اعتکاف کوه. نو څومره ټایم چې ستا په جومات کې تیریږي دا به په اعتکاف کې حسابیږي. الله به درله په دې باندې څه ثواب درکوي؟ د اعتکاف ثواب درکوي. دا نفل اعتکاف دی، یو ورځ هم کولی شي، ګینټه هم کولی شي، لس منټه هم کولی شي، څه وخت ولا مقرر نه دی، خو بس چې جومات ته راځي نو نیت پکې د څه شي کوه؟ د اعتکاف کوه. دا نفل اعتکاف دی. فائده د اعتکاف څه شی دی؟ غرض د اعتکاف څه شی دی؟ دا خلک اعتکاف په جومات کې کوي ولې؟ دا اعتکاف خلک په جومات کې د دې وجې نه کوي کنه چې دا د الله په دروازه کې پریوتل دي. د دې غرض دا دی، الله زه ستا په دروازه کې پریوتې ما، ستا د دروازې نه به تر هغې پورې نه ځم تر څو چې دې زما دا کارونه کړي نه دي. الله تر څو چې دې بخلی نه یم کنه نو زه ستا د دروازې نه. نو زموږ د خلکو هم دا عادت دی چې یو سړی دې په دروازه کې کینی او زیدر نه نه کنه نو ضرور حاجت ورله بیا مونږ پوره کړو، نه مې پرېږدي نو په دروازه کې راته ناست دی، نو ته رانه نه، نو ضرور بوله دا کار کوم، مجبورۍ نه وله کوو. اعتکاف کوونکی هم د الله په دروازه پریوتی دی، الله تر هغې پورې ستا د کور نه نه وځم تر څو چې دې بخلی نه یم. جائز کارونه دي، شرعي کارونه دي، هغه هم د الله تبارک وتعالی نه په اعتکاف کې غواړه، غواړه د الله نه، الله زما دا کار وکړه، ستا دروازه کې پریوتم، الله پریوتم، نه ځم کور ته، دا کار خو راله وکړه. ضروري الله تبارک وتعالی څه کوي؟ کوي دا کار، الله تبارک وتعالی ضرور کوي. نو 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 د اخرو لسو ورځو کې اعتکاف کول دا څه دي؟ سنت دی. نارینه اعتکاف په مسجد کې به کوي او زنانه اعتکاف په کور کې کولی شي. په کور کې کو د مانځه دپاره جدا ځای رخ کړی، په هغې ځای کې دې اعتکاف ته زنانه کینی، کو د مانځه دپاره جدا ځای نه رخ کړی، د کوټې په یو ګوټ کې دې په اعتکاف کې کینی. نو نارینه و دپاره اعتکاف په جومات کې ضروری دی، او ښځې دې اعتکاف په څه کې کوي؟ فکور کی کوي. هغې ته بیا ډېره اسانه ده، د کور کار متعلق خونم جنکو ته کولی شي چې دا وکړي دا وکړي، دغه شان د کور کار په کوم کولی شي، په کومه کوټه کې چې ناسته د څوکله څه شی راوړي چې یاره دا سبزي ده، دا راته وړه کړه یا دا وکړه دا وکړه، دا په کوم کولی شي؟ اعتکاف نه خرابېږي.
نزنانه دي اعتکاف د کور کې او کې پکوټه کې دننه او نارینه به اعتکاف کې پسکی په جمعات کې.